څو شعر وایم عابد ملنګ دپاره دغه یو شعر چې تنګ شوی په دې خاوره له جنګه مبارک شه تنګ شوی په دې خاوره له جنګه مبارک شه دردونو دې بچي راوړل ملنګه مبارک شه ملنګ ته په کتاب باندې یو ځل بیا مبارکي څو شعر وایم چې وچ به کم نم انشاءالله وچ به کم نم انشاءالله ستانه چې زم انشاءالله وچ به کم نم انشاءالله ستانه چې زم انشاءالله که هر څو ښکلی شم خو اخر به مرم انشاءالله که هر څو ښکلی شم خو اخر به مرم انشاءالله دلته حرام دی یاره هلته بس کم انشاءالله دلته حرام دی یاره هلته بس کم انشاءالله غم دې په سر که راته زه به یې وړم انشاءالله غم دې په سر که راته زه به یې وړم انشاءالله لیونی ولې جاړې اوهو درځم انشاءالله لیونی ولې جاړې اوهو درځم انشاءالله سیلمه ګزار خو وکه چې د کم دم انشاءالله سیلمه ګزار خو وکه چې د کم دم انشاءالله چې یم پښتون پیدا نو مسلمان مرم انشاءالله پاک به ګزړونو کې مو یو بل ته خم انشاءالله او د جمعې شپه راوړه نو سالار صاحب د جمعې شپه راوړه نو بیا دې به خم انشاءالله د جمعې شپه راوړه نو بیا دې به خم انشاءالله مړ چې شي خود به کوو پتا ماتم انشاءالله نه دې له ټانک کېږو نه دې له ټانک کېږو نه دې له بم انشاءالله مونږ زغملی شو وستا هر ستم انشاءالله نه دې له ټانک کېږو نه دې له بم انشاءالله مونږ زغملی شو وستا هر ستم انشاءالله ته صادر خور که ځان ته او زه راځم انشاءالله ته صادر خور که ځان ته او زه راځم انشاءالله کامیاب یې تاج واخله صرف قدم انشاءالله دوه درې شونه چې که کار نه و خو بیا به هم کار را رسېدو هر ښکلی به په ما پورې تر ښار را رسېدو که کار نه و خو بیا به هم کار را رسېدو هر ښکلی به په ما پورې تر ښار را رسېدو لیلا د ژوندانه ډیوې له پوک ورکو او لاړه مجنون چې د اوښانو په قطار را رسېدو جلاد د رسۍ سر د لاسو پرېښی و یارانو جلاد د رسۍ سر د لاسې پرېښی و یارانو جانان چې به په ما پورې تر دار را رسېدو او رایاد شو چې تر څومره باچا خان بابا ژوندی و رایاد شو چې تر څومره باچا خان بابا ژوندی و پښتون اواز تر ننګرهار را رسېدو غزل ویم بس په دغه اجازه غواړم چې بلا پې راغله خو یارانو بلا ښه رانغله بلا پې راغله خو یارانو بلا ښه رانغله د یو سړي ما پورې کړې خندا ښه رانغله بلا پې راغله خو یارانو بلا ښه رانغله د یو سړي ما پورې کړې خندا ښه رانغله دلته ناکامه کوشش هر موسی ظالم له وکړو روحان صاحب دلته ناکامه کوشش هر موسی ظالم له وکړو فرعونه غرق شوې تا له هسې امسا ښه رانغله او مړه شومه خدای یو هلک را باندې زړه وبیلو مړه شومه خدای یو هلک را باندې زړه وبیلو ماله د ترور د زوی واده کې ګډا ښه رانغله مړه شومه خدای یو هلک را باندې زړه وبیلو ماله د ترور د زوی واده کې ګډا ښه رانغله د شپې شعرونه ورځ وده ژوند ته د فکر یوړم ملنګه د شپې شعرونه ورځ وده ژوند ته د فکر یوړم شاعر صاحب تاله د دې خلکو واوه ښه رانغله د شپې شعرونه ورځ وده ژوند ته د فکر یوړم شاعر صاحب تاله د دې خلکو واوه ښه رانغله او چېرته چې زه د دې ولس له غمه پرېوتمه چېرته چې زه د دې ولس له غمه پرېوتمه هلته په کار ماته هېڅ قسم زما ښه رانغله او ډالر یې وخوړی حاکم د یو مړي په سر ډالر یې وخوړی حاکم د یو مړي په سر مونږ غریبو له د سره وبا ښه رانغله او روشن خیالي جینکو عامه کړه منمه تاجه روشن خیالي جینکو عامه کړه منمه تاجه خو وروسته قوم ته عکاسي د هوا ښه رانغله بېګا ناوخته کې چې کور ته راغلم مور مې شکي شوله راپاڅېدله زما جګونه یې زر ولټول هېڅ یې پیدا نه کړل بس یو کاغذ و هغه کاغذ کم چې وتا راکړی ما لا په برندو سترګو نه و لوستی مور مې شروع شوله ستا خط یې لوستو زه یېرېدمه چې مور پوه نه شي ما زر حمله وکړه کاغذ باندې شکر دی ټول مې ترې راواخیستو خو لږه ټوکړه ورسره پاتې شوله زه یېرېدمه چې مور پوه نه شي خو هغه لږه شان ټوکړه کومه چې زما د مور په لاس کې پاتې شوله هغه ټوکړه څه د کمال ټوکړه وه هغه ټوکړې را له کار وکتلو په هغې دا ټپه لیک شوې وه چې نورو په کور د ټینګې نه یم مور ته دې وایه چې جرګه راولېږي نه